سلورم والا واعلم جبریل وی او ځان پوه که په دې خبره ای د الله رسوله دا ګوره وصیتونه هغه ته کوي ان شرف المؤمن قیامه باللیل د مؤمن عزت د شپې په تهجدو کې پروت دی د مؤمن عزت د شپې په تهجدو کې نو چې اوس یو کتاب ولیکلی شي په دې عنوان د مؤمن عزت د شپې په تهجدو کې او بیا د تهجدو بحث وشي څومره خوندور به الله دې توفیق راکړي چې په دې عنوان باندې په دې ټولو باندې څه لیکلي وکړو د الله په توفیق سره الله اکبر د مؤمن عزت او قصه بل طرف ته لاړه مونږ خو عزتونه بل طرف ته لټول موږ د شپې تهجدو ته خیال کله کړی چې عزت دلته دی موږ خو جیداد او مزدوري او کاروبار او ګاډي او بچي او دبدبه او رعب وایي ځمکې جیدادونه واله دې سره عزتونه ښه ډېرېږي پلانې کار وکړه دې سره عزت پلانې موږ خو دې طرف ته د سره سوچ نشته چې تهجدو کې عزت په دیندارۍ کې عزت په تهجدو کې داسې عزت پروت دی که نه داسې عزت چې تپوس یې مه کوه واعلم ان شرف المؤمن قیامه باللیل د شپې الله ته ودرېده قرآن کې الله وی په سورة السجده کې تتجافى جنوبهم عن المضاجع بیلیږي اړخونه د دې دیندارو خلکو د طلایانو نه کار دپاره زموږ دا کوم اړخونه بیلیږي نه مخکې وضاحت په خپله کړی الله وی يدعون ربهم خوفا وطمعا ولاړي الله ته دعاګانې جړاګانې فریادونه یری او امید دا د دوی حال دی سورة الذاریات کې الله وی قلیلا كانوا قليلا من الليل ما يهجعون د شپې به الله وی دوی ډېر لږ پرېوتو نور ولاړ به الله ته دا هغه عبادت دی چې که زه داسې ویم چې ورک شوی عبادت نو دا عنوان به غلط نه وي ورک شوی عبادت بیا خصوصا دا حقیقت دی که به چا تاریخ لګي نو څه ورسره وکړو حقیقت خو نشو بدلولی بیا خصوصا پښتنو کې به ډېر لږي چې هغوی د شپې تهجد کوي زما خواله په مخه کسان راځي بغیر مبالغې نه د ورځې کله ناکله درې څلور راشي او خلکو ته مسلې مسایل ډېر شوي نو زه اولنی تپوس د سړي نه دا کوم تهجد کې تهجد چې معلومات وکړم فرض لمونځونه صحیح نه کوي دیم ګرځي چې زما ولې ژوند تنګ او لنډ دی که نو خبره واضحه ده تپوس ته سره ضرورت نشي چې ولې لنډ او تنګ دی د شپې تهجد الله ته ودرېده چې کله دا نیکان خلک جدا شي که نه الله سره د دوی بیا د الله سره یو جرګۍ ځکه دا هغه د ریاکارۍ نه صفا واخلي او ډېر سخت ومي وجه دا چې بړستن نه راپاڅېده ستړی بدن بیا چې انسان سره بیبي او ښځه وي بیا د ښځې راپاڅېده د خاوند د خوا نه بیا چې کله د سړي عمر داسې وي چې راپاڅېده ورته ګران وي بیا کله داسې چې د ډیوټۍ ټایم پسې نږدې وي د سړي خوب ورسره خرابېږي او بیا داسې پسې ځه ډېر ګران کار دی خو چې الله احسانه کړي که نه چې الله احسانه کړي نو داسې مؤمنان بندګان د الله شته چې هغه بغیر د ټلیفون د ټلۍ نه بغیر د چا د غږ نه راپاڅېدلي دی تورو تیرو کې الله ته ولاړي او که دې شپې خبرې کوله موږ ته تپوس کړی وی چې تا سره د دې نیکانو څه خبر دی یاره څه ناشنا کیسې به یې راته بیان کړی دې ښکاري خو یو الله ته چې چا څومره جړلي دي او څه یې ویلي دي الله ته او څه یې نه دي ویلي
څومره ناشنا داستانونه به د شپې سره پراته او وی به رسول الله وسلم وایي چې فانه دأب الصالحین قبلکم د شپې تهجد رسول الله وسلم وایي دا د نیکانو خلکو د ټولو طریقه ده د پوهانو د وسنو د قیامته پورې د نیکانو خلکو د هغوی طریقه ده یو عجیبه خبره ته وکړمه دا کوم ایتونه چې د سورة السجده ما ووي چې دوی د شپې اړخونه راوچتوي هغه آیت کې مخکې الله وایي فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعین نو یو نفس ته دا پته نشتی چې رب العالمین د ده دپاره کوم ښایسته ښایسته نعمتونه پټ ساتلي دي ده ته پته نشتی علما دلته یو فایده ذکر کوي وی الله د دې مؤمنانو صفت وکړو چې دوی تهجد کوي او بیا وی الله چې څه پټ ساتلي دي بندله نیک بندله هغه ته پته نشتی څه مناسبت دی نو یو مناسبت دا دی الله اکبر وی کله چې دوی د عبادت پټ وکړو او صرف د ده او د الله په منځ کې وه جو رب العالمین وی د دوی لپاره داسې پټ پټ نعمتونه پراته دي دوی ته هم نه دي معلوم داسې صبر الله ورکوي څنګه چې دوی د عبادت خالص د الله دپاره وکړو پټ یې وکړو د مخلوق نه رب العالمین ولا دقه شان ناشنا ناشنا نعمتونه پټ ساتلي د پته نشته حدیث دی که نه چې جنت کې هغه څه دي چې غوږ له اورېدلي نه دي سترګې لیدلي نه دي او نه د یو انسان په زړه کې د هغې سوچ تېر شوی دی دا هغه نعمتونه دي چې الله پټ ساتلي دي شکر ته الله ته پټ ودرېږي نو مؤمنان د شپې لازم اگر که لږ وخي خو څه وخت له جدا کېږي د خپل رب سره جرګه کوي بیا مسلې هم خپلې سړی بیان کړي دا ټیم د ډېر ښه د مسلو بیانولو دی خو که موږ چې ته راپاسو دې ټیم نه لکه چې هغه حدیث کې راځي چې کله د شپې درېیمه حصه پاتې شي اخرنۍ رب العالمین دنیا اسمان ته راشي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي او اواز کوي وي د چا څه مسله شته چې واورم د چا څه مشکل شته چې حل یې کړم یو روایت کې راځي څوک بیمار شته چې روغ صحت والا ورکړم څوک یې بخښنه غواړي چې ویې بخښم څوک توبه وباسي چې توبه وله قبوله کړم مه ښه کمبل په ځان راټیټ کړو ځکه چې لږ ساعت بعد به ځو کار له بیا راشو په شیخ صاحب مفتي صاحب مولوي صاحب پسې چې دا مسلې زموږ نه حل کېږي نو کوم ربي چې حل کوي خو راته اعلانونه کول خو تا خو هغه ته ونی تا به هغه ته ویلی او تاسو ته ما دغه یو عربي علیم قصه ذکر کړې وه کېدای شي د بعضو ملګرو ته یاد کړم چې موږ سره هر درس کې ما ترې به خپله اورېدلې د هغه زما مور بوډۍ ده ډېره وي ډېر عمر یې دی د هغه دا فرض لمونځ وي ډېر په مشکله کوي وي زه ورځ د شپې راپاڅېدم هغې تهجد کول نو بیا ورسره کېناستم کمره کې ما ورته وایي چې مور ګوره الله تعالی نه دې تپوس نه کوي بیا خو نفلي لمونځ دی ستا دې حال ته وګوره ودرېدې ته نه شي کېناستې ته صحیح نه شي وی راته وي چې زویه ښه پوهه یم په دې چې الله مانه دې تپوس نه کوي خو حیا راله راځي چې الله دې نږدې اسمانه پورې راغی او موږ ورته ودرېدی نه شو نو یاسې زړه مې راشي که الله ووایي چې زه دومره ورغلم او هغه د سره راپانسېد نو دغه حیا د لاسه چې بیا راپاسم په دغه مات ګوډ بدن باندې الله ته لږه ودرېږم خو ودرېږم چې چې الله ووایي چې زه دومره ورغلم او هغه بنده خو د سره ونه خوځېد ما سوچ کوم چې په دنیا کې څه نیکان بندگان د الله شته هر وخت کې الحمدلله په هر زمانه کې خیر والا خلک شته چې دومره سوچ دې خبرې ته دی او کاشي مخلوق ته واړو ستا کوسې له یو قدرمن سړی درشي ته به اوږده پروت چې ستا ډېر یعنې په نظر کې ستا په نظر کې قدرمن او عزتمن او کوسې لري درغلی زه یم که ته خبر شو چې پلانې راځي کېدای شي دوه درې ورځې ته اوږده هم نه شي ځکه چې ته قدر یې په زړه کې لري عزت یې په زړه کې لري نو چې رب العالمین د دنیا اسمان ته راشي
او بیا فایده پکې زمونږ ده وي که څوک څه غواړي چې ورکړم دا نه چې موږ الله له څه ورکوو نو دې ټیمونو کې الله ته ودرېږئ که لږ هم ودرېږي خو الله ته ودرېږئ یو ټیم خاص کا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه پسې څه کسان راغلي وو شکایت یې ورته وکړو لا نستطیع قیام اللیل د شپې د تهجد وایي نشو کولی تاسو کې خو څوک د شکایت والا نه که نه نو چې دا کلي چې ناست یې معنا ده چې نه ټولو چې کوي تهجد که څوک د شکایت والی چې د شپې تهجد نشم کولی دا شکایت عبدالله بن مسعود ته شوی دی جواب یې واوره عبدالله بن مسعود ته وی ابو عبدالرحمن وی لا نستطيع قیام اللیل د شپې تهجد نشو کولی هغه ورته ابعدتکم الذنوب ګناهونو کېنولي یې ګناهونو بند کړي یې جواب شو یاد هم که جواب که نه نو که څوک دا شکایت کوي چې د شپې تهجد نشم کولی جواب ما نه دی ورکړی ګورئ عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وی تاسو ګناهونو منع کړي او ما تاسو ابو رضوي ابراهیم ابن ادهم رحمه الله په سلفو کې مشهور عالم هغه خواله یو کس راغی هغه هم دا شکایت ګوره هغوی دا شکایتونه الله اکبر داسې مونږ چې ته دا شکایت چاته کړی تا چاته ویلي چېرې د شپې د تهجد نشم کولی چې دا ولې مونږ دا شکایتونه نه کوو نو شکایتونه زمونږ دنیوي دي د هغوی دا هم دینداري ده چې له سړی دا شکایت وکړي ګوره دا هم دینداري ده یو سړی راشي لکه اوس ماته یو سړی وایي چې یاره چې چل دی د نفلي روجو نیوکې کمزوری یم دا لا دینداره دی چې دومره غم دی د غریب سره نو ابراهیم ابن ادهم خواله یو کس راغی یاره وایي د شپې د تهجد نشم کولی هغه ورته ناشنا خبره وکړه ما د درس دوه ماته یې څومره یاد دی درس دوه مخکې تاسو ته ویلی وایي د ورځې ګناهونه مه کوه د شپې به د الله ځان ته ودرېږي د ورځې د هغه الله نافرماني مه کوه چې د شپې دې ځان ته ودرېږي نو چې ته د ورځې نافرماني وکړې د شپې ته ځان ته نه ودرېږي نو دا شو څلورم وصیت چې د مؤمن شرف او عزت هغه په څه کې دی تهجد